alright مونږ کوو responsiveness ټیک شو دا یو دی زمونږ دغه responsiveness کې ما دا وی چې یو دا مسله راځي د سرچ بار ده نو دغه به حل کړم CSS ته رالم دا یو فایل دی CSS ته به راشو لاست ته او په دې کې به میډیا کیوري واخلو او میکسیمم ویت چې مطلب دا چې د 567 نه سیوا وي دي ساري کمی 567 دی د دې نه کم وي دي او یا 567 وي دي مطلب د موبایل سکرین لپاره نو د هغې کې به د ټولو اول چې کم دی دا انپوټ په برابر کم دا انپوټ چې دی د په کلاس کې دی سرچ باکس کلاس دی بیا په هغې کې دننه انپوټ دی دې به زه ټارګټ کړم سرچ باکس او په هغې کې چې کوم انپوټ دی د دې ویت په کم چې 200 پکسلز دغه یو پرابلم حل شو چې د دې د ویت برابر شو ټیک ده بیا سیکنډ پرابلم بدلته کې دا راغلی چې دا ټیکسټ دا دې سایډ ته تللی دی ټیک شو لیفټ سایډ ته ځین چې په غټ سکرین باندې خو ټیک ته لیفټ سایډ ته دی الاین وي خو چې کله سکرین سایز وړوکی شي ټیک ته او موبایل ته راشي نو دا ټول ټیکسټ چې دی واپس دې سایډ ته الاین شي نو دې ته پراپرټي ما دا ورکړي دی په دې پراپرټیز وینټر سیکشن H2 او وینټر سیکشن سمال د دې ټیکسټ الاین ما رائټ کړو او دلته کې مارجن په اپلای کړو آټو دغه کلاسز بدلته کاپی کما او د ټیکسټ الاین د رائټ په ځای باندې مزه لیفټ کم ځین چې په موبایل سکرین باندې بده لیفټ طرف ته الاین او مارجن لیفټ په دې ته 0 وي نو دغه هم صحیح شو ټیک ده اوس پسې لاست یو پاتې شو فوټر پاتې شو نو راځي چې دا فوټر هم ولګو آسان شانتي دغه دی کله دلته سرچ کوم فوټر کې دونه پراپرټیز نشته صرف پیډینګ دی ټیکسټ سنټر دی او کلر او بیک ګراوند کلر زبراشم دا یو دی او بالکل دا یو دی فوټر دی په فوټر کې به زه دلته ما څه لیکلي فود بینچ کاپی رائټ 2020 نو دغه به ولیکم فود بینچ او کاپی رائټ ساین به ولګوم اینډ کاپی او بیا به ورته ولیکم year دی 2020 او بیا به دلته کې لیکلی دی ګیټ سورس کوډ نو ا ټیګ به ولیکم او په دې کې به زه دا چې کاپی کو ټیک شو href او ټارګټ په بلینک کوم چې په نوي ټیب کې کولاویږي VLANK بلینک او دلته کې ورته ولیکم ګیټ سورس کوډ ټیک شو ما ته به سورس کوډ لینک هم وکړي اډ کوم بس په دې فوټر باندې به سټایلز اپلای کوم دلته وایي ګورو چې بای ډیفالټ څنګه شو کېږي داسې شو کېږي اوس به پراپرټیز اپلای کوم کلر دی او دغه کلر داسې شو دا یو دی دلته کې به زه ولیکم چې فوټر او دې کې به زه کلر چې دی RBG کې دی او 192 دا دی ټیکسټ کلر دی او بیک ګراوند کلر چې دی هغه دی 68 I think 66 RGB کې دی او دا دی 66 دی نو په دې باندې به زه پراپرټي اپلای کوم 66 ټیک ده دا شو 66 او دې ته پیډینګ دی 10 پکسلز به ورته اپلای کوم او ټیکسټ الاین به یې کوم سینټر ټیک شو که زه وګورم نو دا ټیک ته دغه ورته هم اپلای شو راغی صحیح د لینک هم ټیک ته کار کوي نو د دې سره هوم پیج ډیزاین شو او په ډیر لږ کوډینګ باندې تیار شو په نسبت د دې که تاسو اولنی کوډ وګورئ او په هغې کې کوم ریسپانسیونس لپاره موږ څونه دغه کړي د هغې په نسبت باندې په فلیکس کې ډیر په اسانۍ سره تیار شو بل په دې هیډر کې دا کوم ایمیج چې دی آیکان دا فونټ آیکان دا سوري فیو آیکان به ورته هم زه ایډ کوم دلته کې آیکان ایډ کولو دپاره اسانه طریقه ده دونه پکې څه نشته لینک او فیو آیکان ټیک شوه
او دلته کې href کې بوله زه د آیکان لینک ورکم په assets کې دی په images کې لوګو نو هغه آیکان دلته راغی ټیک ده بیا به نیکسټ ځو د دې سره هوم پیج ټول تیار شو نیکسټ به ځو ریسیپیز دا پیج به تیارو دا یو دی ریسیپیز او دا به کې به موږ یوز کوو CSS Grid چې هغه بیا د دې CSS Flexbox نه ایڈوانس دی Flexbox دا چې دا ون ډایمنشنل یا رو یا کالم کې به ته دا غي ډیزاین کول شي او ګریډ دا چې هغه په 2 ډایمنشنل کې وکړي نو نیکسټ په پسې ځو او بیا په سیده ډیزاین کوو د خیره